دایکندي کې په هزارهګانو باندې چا برید وکړ، څومره کسان یې وژل، تازه نړیوالو او افغانانو څه ویلي دي، دا هر څه راسره په دې ویډیو کې وڅارئ. په دایکندي ولایت کې د داعش د مرګوني برید په اړه غبرګون دوام لري. پنجشنبه ورځ غرمه مهال دا وسلوال برید چې د دایکندي په غورلویه لار وشو، سیمه ییزو سرچینو ازادي راډیو ته ویلي. ناپېژانده وسلوالو د دایکندي غور پر سړک د دغه ولایت د اوسیدونکو موټر ودراوه او ډزې ورباندې وکړې، خو د داعش خراسان ولایت څانګې د اماق په نوم د ټلګرام په چینل کې د برید مسؤلیت ومنه او د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي و. جنګیالیو د افغانستان په مرکزي سیمه کې د برید په پایله کې 15 تنه وژلي او 6 نور یې ټپیان کړي دي. د ملګرو ملتونو سرمنشي انټونیو ګوتریش په دایکندي کې د هزاره توکمو وژنه غندلې او هغه یې شرموونکې بللې ده. د ملګرو ملتونو سازمان ویاند سټیفن دوجاریک په یوې خبري ناسته کې وویل د انټونیو ګوتریش په افغانستان کې د ولسي خلکو پر امنیت او خوندیتوب ټینګار کړی دی. بلخوا د افغانستان لپاره د امریکا د سفارت شاهد او فیلی کرنډیکر د افغان ښځو نجونو او بشري حقوقو لپاره د امریکا ځانګړي استازي رینا امیری د بشري حقوقو د څار په سازمان کې د افغانستان د برخې څېړونکي فرشته عباسي هم په جلا پیغامونو کې د پیښې له قربانیانو سره د خواخوږۍ ترڅنګ د داسې نړیوال میکانیزم پر رامنځته کېدو ټینګار کړی چې له مخې د وروستۍ پیښې سربیره د ټولو ترهګریزو پیښو له عاملانو سره حساب وشي. د افغانستان پخواني ولسمشر حامد کرزي هم په دې اړه د غندنې په بیان کې دغه پیښه تروریستي او د بشریت او اسلامیت ضد وبلله. په تیر جمهوریت نظام کې د ملي مسالې د شورا مشر ډاکټر عبدالله هم ویلي چې د 14 بې ګناه هیوادوالو وژل محکوموي. د افغانستان د ملي امنیت پخوانیو مشرانو رحمت الله نبیل او معصوم ستانکزي هم دغه پیښه غندلې او په خپلو ایکس پاڼو په جلا بیانونو کې ویلي دي چې دا یوازې په هزاره وګړو نه بلکې د افغانستان په ټولو خلکو برید دی. طالب بار وایي چې افغانستان کې داعش نشته او دوی له منځه وړي دي، خو بار داعش هم داسې حملو ته ادامه ورکوي.